سلام ګران لیدونکو پام راګرځوم د نن وروستیو مهمو خبرونو ته. پر پاکستانی ریاست د سختو نیوکو وروسته علي وزیر ونیول شو. د پخوانی قومي اسمبلی غړی او د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی علي وزیر په ډیری اسماعیل خان کې د پولیسو لخوا نیول شوی. علي وزیر په داسې مهال نیول شوی چې د چمن له پرلط څخه د ستنېدو په حال کې و. علي وزیر تېره ورځ د چمن په پرلط کې ګډون کړی و او په دغه پرلط کې د وینا پر مهال یې پر پاکستاني حکومت توندې نیوکې وکړې. هغه وویل همدا پاکستان دی چې افغانستان او پښتانه یې د مذهب په نوم تباه کړي دي. هغه همداراز پنجابي جنرالانو ته په خطاب کې ویلي و چې نه د پاسپورټ منو، نه ډیورنډ کرښونه هم پنجابي ریاست، موږ د لوی افغانستان وو او یو او اوسو به، او هیڅوک موږ نشي جلا کولی. د پدرام د ټول پښتنې په اړه د فایق غبرګون وایي بیلتون غوښتنه د افغانستان په ګټه نه ده. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازي په خپلو ویناو کې چې د افغانستان د سیاسي نظام د بدلون په اړه ملي کنګوري ګوند د ټول پښتنې په غبرګون کې ښکاري، ویلي چې توکمیزو بحثونو ته لمن وهل او بیلتون غوښتنه د غندلو وړ دي. په دې ټول پښتنه کې ګډونوالو فدرالي جمهوریت او د هېواد تجزیې ته لیوالتیا ښودلې ده. د لطیف پدرام په مشرۍ د ملي کنګوري ګوند د یکشنبې په ورځ د لړم په یو ویشتمه نیټه د افغانستان د سیاسي نظام په اړه د افغانانو د غوښتنو د یوې پراخې سروې پایلې خپرې کړې دي. د دغه ګوند په وینا په دې ټول پښتنه کې له یو اویا ډېرو هېوادونو څخه څه باندې 103,000 کسانو ګډون کړی و. د دفاع وزارت پخوانی سلاحکار بیا وایي چې د جمهوریت پدرام ته پاکستاني سفیر منصور خان د تعصب خپرولو له امله ډالرۍ کڅوړې ورکولې چې ملي امنیت هم پرې خبر و. د پاکستان په سنا کې د بیلابیلو ګوندونو استازو پر حکومت غږ کړی چې د افغان کډوالو د ایستلو پلان وځنډوي. د جماعت اسلامي ګوند استازي مشتاق احمد خان پرون وویل چې د سترې محکمې ته لیکلي چې د قانون له مخې موقت حکومت ورځنۍ چارې سنبالوي او د کډوالو د ایستلو صلاحیت نه لري. د نوموړي په وینا دا پرېکړه باید راتلونکي منتخب حکومت ته پرېښودل شي. نوموړي پاکستانیانو ته په خطاب کې ویلي چې تاسو امریکا ته لاره ورکړه ترسو پر افغانستان برید وکړي. همدا تاسو وایئ چې طالب مشران مو په بې عزتۍ سره امریکا ته وسپارل، خو اوس نمک حرامه هم افغانانو ته وایست. مشتاق احمد زیاتوي چې پاکستان له افغان کډوالو څخه مخکې د پخواني شوروي د یرغل پر وړاندې د یوه ډال په توګه کار واخیست، خو اوس یې په جبر سره باسي. طالبان وایي چې د انساني قاچاق د مخنیوي لپاره یې هلې ځلې زیاتې کړي دي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت رسنیو ته ویلي له تېرو شپږو میاشتو راهیسې یې تر 150 پورې کسان د انساني قاچاق په تور نیولي او قانون ته یې سپارلي دي، خو دا یې نه دي ویلي چې له دغو نیول شویو کسانو څخه یې څه وړ اعترافونه اخیستي دي. دا هغه مهاله په افغانستان کې طالبان واک ته رسېدلي، د انساني قاچاق کوونکو بازارونه تاوده شوي او ګڼ افغانان په تېره بیا ځوان کول غواړي له دغه هېواده پښې سپکې او اروپا ته په مرګونو لارو د تاګ لپاره زړه ښه کړي. د دې تر څنګ یو شمېر خلک د قاچاق کوونکو له لورې د دوی د کورنۍ د غړو او خپلوانو د ربړونې او یرغمل کېدو شکایت هم کوي. د راپورونو له مخې ایران، ترکیه او یو شمېر اروپایي هیوادونو ته د انسانانو قاچاق کوونکي افغانان په لارو ربړوي، پیسې یې لوټي او د یرغملولو وروسته یې له کورنیو د پیسو غوښتنه کوي. د طالب او پاکستاني چارواکو لیدنه دواړو لوریو پر سوداګریزو او کډوالو چارو خبرې کړې دي. د پاکستان د لنډمهالي حکومت او د طالبان حکومت ترمنځ د ناندریو په دوام د دواړو هیوادونو چارواکو په اسلام آباد کې سره کتلي دي. په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت چې د طالبانو تر واک لاندې دی نن سهار وختي پر خپله ایکس پاڼه یا پخواني ټویټر لیکلي چې د طالبانو د سوداګرۍ او پانګونې د سرپرست وزیر نورالدین ازیدي په مشرۍ پلاوي د پاکستان د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر جلیل عباس جیلاني سره کتلي دي. وړاندې راغلي چې له پاکستان افغانستان ته د افغان کډوالو د مالونو لیږد په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو د مالونو بندېدا او دوه اړخیزې اړیکې د بحث وړ مسلې وي. په دې اړه نور جزئیات نه دي ورکړل شوي. په اسلام آباد کې د طالبانو د حکومت سفارت پرون لیکلي چې دغه پلاوی د افغانستان، پاکستان او ازبکستان په یوه درې اړخیزه غونډه کې هم ګډون کوي. اسرائیلي ځواکونه د غزې پارلمان ته ننوتل. د اسرائیل د دفاع وزیر د دوشنبې په ورځ اعلان وکړ چې حماس د غزې ترانګې کنټرول له لاسه ورکړی دی. په ورته وخت کې اسرائیلي رسنیو د غزې په پارلمان کې د اسرائیلي پوځ یو انځور خپور کړی چې د دغه هېواد بیرغ یې د بریا د نښې په توګه پورته کړی دی. ټایمز آف اسرائیل د دغه هېواد د دفاع وزیر له قوله لیکلي چې حماس نشي کولای د اسرائیل د دفاعي ځواکونو د پرمختګ مخه ونیسي. حماس د غزې کنټرول له لاسه ورکړی دی. ترهګر سویل ته تښتي او خلکو د حماس اډې لوټ کړي دي.
تر اوسه خپلواک سرچینو د یو غالانت سرګندونی نه دی تایید کړي. غالانت ویلی چې د دوی ځواکونو لپخانی پلان سره سم پرمختګ کړي او د حماس ډلې د تونلونو جوړولو ته زور ورکړی دی. د راپورونو له مخې د اسرایلی ځواکونو او فلسطینی وسلوالو ترمنځ د غزې د تر ټولو لوی روغتیایي مرکز الشفاء روغتون څخه بهر نښتې شوې دي. د افغانستان بانک سرپرست رئیس د صرافانو ټولنې له استازو سره لیدلي او د افغانیو ثبات او عواملو په اړه ورسره خبرې کړې دي. د افغانستان بانک په یو خبر پاڼه کې ویلي چې په دې لیدنه کې د افغانستان بانک سرپرست رئیس د افغانستان بانک او صرافانو ترمنځ پر همغږۍ ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې د هیواد په پولي وزارونو کې د صرافانو ونډه راغنده ده. له ایرانی لوري سره د برېښنا پرچاوی کمیدو په اړه خبرې شوې دي. د اوبو او برېښنا سرپرست وزیر د ایران د انرژۍ له وزیر سره د وارداتي برېښنا د تړون پر غځولو خبرې کړې دي. د یاد وزارت پر ټویټر پاڼه لیکل شوي چې تهران ته د سفر پر مهال د سرپرست وزیر او مال پلاوی یې د ایران د انرژۍ له وزیر مهرابیان سره په کتنه کې افغانستان ته د وارداتي برېښنا د تړون پر غځولو او د برېښنا پر تعرفې هم خبرې وکړې. سرچینې ویلي دواړو لورو تخنیکي ډلو ته دنده سپارلی چې د موضوع ټول اړخونه په تفصیل سره وڅېړي او تر راتلونکې ناستې پورې د هوکړې لپاره چمتو کړي. د سرچینې په وینا په دې لیدنه کې افغان پلاوی د برېښنا د پرچاوۍ د ستونزې په اړه ویلي چې ایران دې په راتلونکي کې د پرچاوۍ ستونزه حل او په دې برخه کې د طرفه هم ټیټه کړي. روسا خبر دا چې غزه کې د الشفا روغتون مخې ته جګړه زرګونه کسان له دې روغتونه تښتېدلي. د غزې د ترانګې د لوی مرکزي روغتون مخې ته د حماس افراطي ډلې د جنګیالیو او اسرایلي سرتیرو ترمنځ د جګړو راپورونه ورکړل شوي دي. د غزې د ترانګې د لوی مرکزي روغتون الشفا مخې ته د اسرایلي ځواکونو او د حماس ډلې د جنګیالیو ترمنځ د جګړې له پیلېدو وروسته زرګونه کسان له دې روغتون څخه تښتېدلي، خو تر اوسه هم سلګونه ناروغان او د جګړو له کبله بیزای شوی خلک هلته پاتې دي. اسوسییټډ پریس خبری اژانس د غزې روغتیایي چارواکو له قوله خبر ورکوي چې وایي په ناروغانو کې کوچني ماشومان هم شته چې د برېښنا د نشتوالي له کبله د مړینې له خطر سره مخامخ دي. د روغتیا نړیوال سازمان مشر تیدروس ادهانوم ګبریسوس د یکشنبې په ورځ ویلي وو چې الشفا روغتون له دریو ورځو راهیسې برېښنا اوبه نه لري او د روغتون له ودانۍ بهر د ډزو او چاودنو غږونو وضعیت لا خرابوي. نوموړي پر خپله ایکس پاڼه ولیکل چې له بده مرغه دا روغتون نور نو د یوه روغتون په توګه کار نه ورکوي. قدرمنو کتونکو، دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه تر بیا او نورو مهمو خبرونو راپورونو چې زه ستاسې درنه حضور ته در حاضرېږم. په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.